الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بأمير المؤمنين والأئمة المعصومين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا بالقاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في الأرضين روح وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في قرآنه المجيد: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها. پر محمد و اهل بیت محمد صلوات. اللهم صل على محمد وعلى محمد. ټول مخکې زه ودګني ته د پرمسرت موقع باندې تبریک عرض کوو، والدینو ته، والد صاحب ته، ترونو ته، خپلخوانۍ ته کوم عظیمه مبارکه رشته د ازدواج دی، خدای ورته به برکت یې وګرځوه انشاءالله. ابتدا کې یوه دعا کوو، تاسو امین وایئ. پروردګاره کومه رشته شوي دی، کوم واده کېدونکی دی، خدای مبارک وګرځولی کې، افات و بلیاتو نه محفوظ وساتلی کې، خدای خوشحالۍ عمرونه ورته نصیب وګرځولی کې. پروردگار کومینه محبت زهرای مرضی علی مرتضی منځ قایم و دوی منځ قایم وګرځولی کې. پروردگار زهرای مرضی علی مرتضی سیرت و سنت و نقش قدم باندې عمل کولی توفیق و تنصیب وګرځوي. سینې زړونه اهل بیت و تعلیماتو نه منور وګرځولی کې. پروردگار مبارک شپه دی، نیک صحیح سالم اهل بیت و پیروکار مطیع اولاد ورته نصیب وګرځوي. والدینو سیر اور باندې قائمه دائمه مستدامه وساتلی کی. پروردگار هر قسم د آفات و بلیات و خطرات و شرور انسی جینی سحر و جادو نه محفوظ وساتلی کی. خدای کوم الفت و محبت آدم و حوا، یوسف و زلیخا، موسی و صفورا، ابراهیم و سارا، محمد مصطفی و خدیجة الکبری، علی المرتضی، فاطمه الزهرا منځ قائم و دوی منځ قائم وګرځولی کی. تاسو امین زورور نه دی ویلې چې تاسو دعاوانې وکړئ، شته نه دي، خو زه به یوه دعا تاسو ولاو کې شامله کوم. خدایه زموږ دغه محفل کې کوم مرور ځوانان دي، څه ودونه نشته دي، سره فرس وجد دی، هغه بار بار سترګې اړوي. پروردګاره نیک صالح ودونه ورته نصیب وګرځولی کې. خدایه ودو اسباب فراهم وګرځولی کې، رکاوټونه موانع برطرف وګرځولی کې. بیا ځینې کسان داسې حال کې شته دي، هغه موږ ته معلوم دي، خاص کر د مشرانو کې هغه ودونه یې کړي دي، تانګ دي ورنه، موږ ته یې پته لګېږي. خو داسې خو نه شي ویلی څونه خلاصې کې ویلې دلته خونې والا یې نږدې دي، داسې نه وي چې موږ وتله خطرې کې پرېوځي. خو خدای رحم په وکړي، داسې ویلی شم. تاسو مراوتو پته مو دغه کې اولګېدله څه دومره ښکلی منقبات یې موږ شاعرانو دلته ذکیرانو دلته پیش کړلو، خو تاسو چا سرونه نه ښورول. ویلې دوه قسم ته کسان در کې دي، ځنه ودونه یې شته نه مرور دي، ځنه ودونه یې شوي دي مرور دي. نه ډېر ورکې داسې بریخي غیر شادي شده دی، خو د کوم شادي شده دی د خونو کې مرور دي. پښتو کې ځایي زه خونې نه په بدې خوشحال دي دوی به ته کس یا ډېر نوښت نه وځي خونو ته. کوم کس خونې کې حالات یې ښه نه وي، هغه غټ علامات نه ښکاره وي، هغه خونې ته ډېر لیټ نه وځي. واده والا نه واده والا یو مثال ورکوي که نه، څه سمندر کې ښکاري څه جال وچي میشی نسي، کومې میشی څه نیولې شوي وي، هغه جال تر نږدې شوي څه دوباره جال نه ځان وباسي، ویلې څه ګرفتار یې شوي وي، کومې میشی څه بهر پاتې وي، هغه جال تر نږدې شوي څه جال ته ورنوځي. نو د جال نه څه کومې میشی ګیر شوي دا وځي، یا کومې څه بهر دي دا یې چې نه نه څه خبر دی چی دي ورکې هغه یې نه ننوځي. نو ځنه که هوښیار کسان یې څه کوم څه ودو څه ګیر دي، هغه یې نه نه میشی او مثال لري، څه کوم واده نه بېخبره دي، هغه یې نه نه نوتلې کوشش کوي. پروردګار د ټولو ته صحیح نیک صحیح سالم ودونه نصیب وګرځوي. او صلوات وسلم محمد و آل محمد باندې. اللهم صل علی محمد و آل محمد. چونکې دا د خوشحالۍ محفل دی، تاسو چهرو باندې مسکراهټ راشي، خوشحالۍ راشي، اندای دغه محفل اجر ده انشاءالله. اسلام کې زه تاسو باندې نقطه عرض کوم، خوشحالۍ معنی نه ده
اسلام کې مذهب کې خوشحالی دی. خوشحالی داسې دی چې ته ګناه مه کوه ته خوشحاله یې. ځکه ویلي شوي دي چې هر هغه ورځ انسان دپاره خوشحالۍ ورځ دی چې ګناه ورکړي نه وکړي. ته چې ګناه نه وکړي مطمئن یې پرسکون یې خوب کوای شي تا ضمیر هم ملامت نه کوي. کسه مو ودو کې ځنه وخت کې سوچ دا وکړو چې راځه دغه واده کې په کار دی څه ده یکې وه خوشحالی دی دا غلطه جمله دی موږ یې کوو. عمر کې یو خوشحالی دی یو وارې واده دی په کار دی چې هغه داسې زمانو کوم چې هغه څخې ته ما خواهشات یایي او بنده خدا دا ته غلطه یایي. عمر کې واه خوشحالی نه دی عمر کې بار بار خوشحالی دی بار خوشحالی دی. که چیرې پوی ور باندې خونی ترڅه همیشه دپاره خونی کې بچی اوسه کور والا سه ښه زندگی تېروه مینې محبت سه خوشحالۍ سه زندگی هره ورځ یې ته خوشحاله دی. اما که ته صرف دا څه واده شیطاني کارونه ډاکې ګناهانو نه ډاکې ته وایي څنده خوشحالی دی بس یاد وسه ته خوشحالۍ هغه څه پیداره وي. که کوم واده څه تا شیطان کرو سره ګناهانو سره وکړلو عمر بر به ته ملامت کېږي. یاد وساته نفس به ضمیر به د ملامت کوي هېڅ کله به ضمیر ملامت نه خلاص نشي. اما کوم واده څه ته اسلام په مطابق وکړي کوم واده څه ته انسانیت په مطابق وکړي سادګۍ سره وکړي طریقې سره وکړي خلکو خیال ورکړي وساتي. او نن سبا زه یوه نقطه ته عرض کړم تاسو ته ښه پته دی د اوس دغه جنګیان 25 کورونه غمزده دي 25 کورو کې هغوی ماسې 40 نه دی پره شهدا شوي دي او تقریبا دینه پورته زخمیان دي اوس پېښور کې اډمیټ دي مو هسپتال کې اډمیټ دي خونو کې هغه بسترو باندې دي زخمیان دي. اماغوی برکات سره ما تاسو د خوشحالۍ دي اماغوی برکات سره د ودونه دي اماغوی برکات سره د امن دی اماغوی برکات سره د ودونه د مو کوای شو لیارې خلاصې دي زندګۍ د کوای شو. دغه شهداو وینه چوک پویروي دا شهداو جنازې چوک پویروي زخمیان چوک پویروي دا حالات چوک پویروي. یاد وساته دینه بدترین خیانت بل نشي کېدلی. زه ایمو د ولګني والدینو ته والد صاحب ته خصوصا دي ته یقینا ته دل نه دعا کوم چې خدای دې لکه څنګه آغاز یې داسې اسلامي دی خوشګوار دی خدای دې ټوله زندگی خوشګواره وګرځي انشاءالله. کسه زه یو څو نکتې تاسو خدمت کې عرض کوم هغه یوان 2-3 نکتې دا دي چې کسه واده څه اهمیت دی اهمیت ایمو بهترین انداز کې ذکرانو پیش کړلو تاسو ته او هر قسم ته نکتې ورکوي خو د څو نکتو ته راته زه سریع اشاره کوم. اهمیت دا دی کوم کس شادی شده وی شادی شده کس 2 رکعت المنز غیر شادی شده اویا رکعتو سه برابر دی. اسلامی دور اهمیت خیلی دی. تو 2 رکعت المنز غیر شادی شده سنگل کس 70 المنزونه هغه برابر کېدای شي. او بل روایتو کې راغلي دي چې اکثر جهنمیان کسان به سنگل کسان وي. جهنم به اکثر مجردینو نه ډک وي چې کوم کسانو ودونه نه وکړل دنیا نه انداسې لاړل. اکثر جهنم ته باندې کسان چې اوس هم معاشره کې شته دي ځنه کسان چې هغه قسم بهانې جوړوي ډېرې بهانې جوړوي خونه نه پلانکای نه دا نه او بندې خدای نه باور وکړه خدای نه یقین وکړه ته چې کچېرې واده ته قدم کېږدې سټیپ واخلې ته خدای نه باور دې وي یاد وساته خدای ټول اسباب درته هغه فراهم کوي. خدای د غریبانه ورکوي خدای د نوکرۍ نه وي نوکرۍ درته میسره کېدای شي رزق دا زیاتېدای شي زندګۍ دا وسیع کېدای شي. او بله واده په باره کې راغلي دي چې سنت نبوي دی پیغمبر دی یی چې ازدواج و واده النکاح من سنتی فمن رغب عن سنتی فلیس منی. اما سنت دی اما روش دی اما طریقه دی دا عیسایت نه دی دا ایمو مذهب څه دی کې تندسې پوتې شي نه واده به کوي پیغمبر یی چې مجرد زندگی تیروله دا د اسلام دستور نه دی او چا چې ما سنت نه مخ واړولو پیغمبر دی چې هغه ما امتی نه دی امامت کې هغه حساب نشي کېدای. او بل روایتو په مطابق راغلي دي چې کوم کس واده وکړي یاد وساته کور ولا څه خونې کې ناست وي داسې دی لکه لاړ وي مدینې ته مسجد نبوي کې ټوله شپه یې عبادت کړی وي پیغمبر مسجد کې دوره ثواب لري. موږ ډېر کسان خونو ته نه نوځي مته معلوم دي بهرحال محفل کې ځنه ناسته دي خونو ته نوځوي خونو کې لږ ټایم تیروي دا ټایم تیروله یاد وساته اجر لري. دې مو د دولت اجر یې اندازې څه داسې دی لکه مسجد نبوي کې ټوله شپه د عبادت کړی وي. هغه نه علاوه ځنه روایتونو سویلي شوي دي چې کوم کس
سنگل وي مجرد وي داسې دی لکه یتیم وي. سنگل کسان یقینا یتیمان دي او دوه قسم د یتیمان اوس زموږ معاشره کې شته دي. د یو یتیمانو خو امیدونه شته دي، هغه دا یتیمان دي چې چا ماسې ودونه نه دي کړي، تازه ودونه کوي. ځینې داسې یتیمان هم معاشره کې دي یاد وساتئ چې هغوی ودونه مثلا ښځې وفات شوي دی، بیا دویم واده ضرورت دی ورته، خلک رشته نه اوسه کوي. او صحیح یتیمان همدا دي. د یتیمان زموږ معاشره کې ډېره دي. حقیقت درته وایم زموږ معاشره کې یوه بدبختي همدا دی چې که چېرې زموږ پیغمبر سنت باندې عمل کولی، زموږ معاشره کې ډېرې داسې جلکې شته دي چې مثلا شوهر یې وفات شوی دی، کونډه شوي دی، خونې کې دی، وړونه یې نه ورکوي، پلار یې نه ورکوي، چي دپاره یې نه ورکوي تاسو ته پته دی، صفا وایو دې دپاره یې نه ورکوي چې یو تنخوا دی، یو څه پیسه دی، یا د خونې کې مزدورۍ ورته کوي، وینځه یې جوړه کړې دی ونه ایکسټرا یوه ښځه هرې خونې کې لګېږي هر چا ته. هغه دپاره یې یو نسل کات کړی دی، پرې کړی دی. دغې خور نه یې دغې لور نه یې بچي کېدای شو، زندګي جوړېدای شوه، زندګي تباه کړي دی. دا شی مثالونه زموږ معاشرې کې ډېر زیات دي. تاسو وګرځئ ګوئ زه به داسې ټایم سهارې پنځمې خونې کې به تاسو ته یوه کونډه ښځه میلو شي چې شوهر یې وفات شوی دی، اما ورکوي یې نه. هر څومره رشتې وسې وشي قسمه قسم بهانې ورته کېږي. او دغه کې مقصر مغه کسان دي، مجرمان مغه دي، خدای ته سویل جوابده مغه دي چې ورور یې دی، وړونه یې دي، پلار یې دی، چې هغه یې نه ورکوي، رشته یې نه کېږي، مغه وکړي. که چیرې جلکې ته انکار کوي یا په کار دی ته رضي کې تیاره یې کې دغې خبرې ته سره واده د په کار دی وشي. یو صلوات وسته محمد و آل محمد باندې. اللهم صل علی محمد و آل محمد. کسا معمولا پښتنه کېدای شي چې واده انسان ویلې وکړي چې دپاره یې وکړي. دلیل د واده څه دی؟ څه ریزن دی چې انسان واده وکړي؟ کسا دلایل ډېر دي، خو زه څو دلیلو ته راته مختصره اشاره ته کوم چې دغو دلیلو بنیاد باندې واده ضروري دی، لازم دی. ځینې کسان اوس واده ته هغه اهمیت قایل نه دي چې په کار دی ویږي. یو ځینې کسان به تاسو لیدلي وي واده خپل یو ټایم دی، هغه ټایم کې د واده وکړله واده خوند نه پوهېږي. چې کله ایجډ شولې، عمر د تېر شولو، بیا یې واده عمر نه پاتې کېږي. ځینې کسان 35-40 ته ورسېږي ودونه کوي. او بنده خدا 35-40 عمر نه دی. د روایتو په مطابق کس وایي علما څه کوم یایي، سکالرز څه کوم یایي، ټول نه ښه ایج سټیج د واده 18 نه 25 ساله پورې. او 30 انسان کراس کي هغه نه بعد بیا واده خوند نه پاتې کېږي. د یاد وساتئ واده یو دلیل سکون دی. او قرآن واضح الفاظ کې لتسکنوا الیها. معاشره نن سکون سے ساره دی که نه دی ساره؟ ډپریشن شکار دی که نه دی؟ سکون صرف تسکین جنسی ته نشي ویلی. تسکین جنسی مراد نه دی. کسه یو زوړ سپین ږیری سړی وي، تاسو به کس وي یوه زړه ښځه وي، مثال شوهر یې وي، مغې زړې ښځې شوهر نه بغیر مغې خونې کې ګزاره نه کېږي، شوهر مغې زړې ښځې نه بغیر ګزاره نه کېږي. ویلې د یوه زندګي تېره کړې وي، یو بل څه مطلب الفت وي، مینه محبت وي، دا سکون دی. سکون خونې کې دی، سکون واده کې دی، سکون سنت الهي کې دی. او دا سکون نن ډېرو کسانو نه سلب شوی دی. او بل یو دلیل دا دی که سوشل جذبه انسان کې پیدا وکړي. کوم کس واده نه وي هغه انفرادیت شکار وي. تاسو پاتې بې واده انسان همیشه دپاره ځان سوچ کوي، همیشه دپاره زه کوي، صرف ځان یې په زړه وي، بلې چوکانه نه یې کېدای شي ورور غم وي، نه یې بل چا غم وي. اوسه اما کله انسان واده وکړي بیا هغه سوشل شي، اجتماعي جوړ شي. ویلې بیا چې کله واده وکړي ښځې غم یې پیدا وشي، مثال یې درکړم، خونې غم پیدا وشي ورته، بیا هغه نه لواس خرګنۍ کې مثال وخت اسخر خواخي مثال وختینو هر چا بېله بېله بیا پښتنه کې یوه جذبه ورکې پیدا وشي. خو ځینې کسان د البته ډېر زیات سخر خواخي طرف ته مایل وکیل شي، پلار و مور د مکمل هویر کړي چې دعا ډېره آباده ده. دریم صفت، دریم دلیل دا دی او واده اقتصادي پیشرفت باعث دی. کسه تاسو به دا نوٹ کوئ، کوم کس واده نه وي که نه هغه انسان دوره محنت نه کوي، دوره کوشش نه کوي. ویلې یوه خېټه وي، یو ځان یې وي، صرف ځان ته لګیا وي. اما کوم کس واده وکړي هغه ته پاته وي چې ما ورشه بچی و ضرورت دی، ښځې فیوچر مستقبل تعلیمي اخراجات، هغه دومره سټرګل محنت کوي، کوشش کوي چې هغه هر یوه ذریعه استملایي خو اقتصاد مثبتوي. معاشري اقتصاد که مضبوط کړی دی واده والا وکړی دی. چې ودونه کړي دي اقتصاد اوسه جوړ شوی دی، معاشري ترقۍ اوسه کړي دی. اما که انفرادیات وي هغه معاشره بیا مضبوطیږي نه اقتصادي لیول سره، هغه معاشره خپل ځي باندې بکي پدې کېږي.
یوه اخري نکته چې د واده دلایلو نه زه تاسو خدمت کې عرض کولی شم هغه دا دی که څه واده دلیل نه یو دلیل دا دی انسان کوم فراغت والا فارغ ټایم وي که نه فارغ ټایم وخت هغه د هغه صرف کیږي تربیات غونډې کې مقدس کار کې تربیات څومره مقدس فیلډ دی کوم انسان څه واده وکړي بچي شي نو هغه یقیني خبره یې چې خپلو بچیو تربیات سوچ یې پیدا وشي لګیا وي ورپسې کوشش کوي چې بچي مو بهترین انداز کې تربیات شي سوسایټۍ کې ښه طریقې سره تربیات کم نو یو واده والا انسان ته بهترین فیلډ میلاویږي هغه د تربیات والا فیلډ دی هغه بیا بچیو تربیات کې لګیا وي کوشش کوي اوس اخري نقطه دا عرض کوم دوست خدمت کې که څه واده په باره کې ویلي شي دا لباس دی او لباس ما تاسو لباس کې یوې نقطې ډېر سوچ ورته کوو هر خیل ته زرق و برق والا پړکو والا لباس نه خلو بریخي به ښه بریخي به خوندور لکه اوس دا اوسئ مو دا ټایم کې دا کومې پردې لګېدلي پړکو والا دي خو چېرته تاسو کې یو کسه نه پټو داسې چولی دی نه لباس داسې چولی دی حالانکې بریخي خو د ډېر ښه یو کسه داسې پړکو والا لباس کپړې ځان ته نه کوي سرې شنې مثال قسمه قسم ویلې نه کوئ وجه یې څه دی ویلې هر یو ښکلی شی پیدار نه وي ښه انسان ښه نه ورسه بریښي واده کې هم دا شی دی چې کله ته ځان ته همسر و زوجه یا شوهر انتخاب کوي صرف بډې ته ځوانۍ ته صرف حسن و جمال ته صورت ته سترګې مه غړوه صورت ته سترګې مه غړوه ویلې کیدای شي ظاهري صورت یې ډېر بهترین وي اما تربیات یې نه وي شوی فکر یې نه وي نظریه یې نه وي سوچ یې نه وي مذهب یې نه وي تدین یې نه وي ټول نه بهترین سوچ دا دی چې ته حسن و صورت نه سم بنیادي سوچ وکړې چې هغه دینداری دی قربان ته شه ډېر مهم شی دی پیغمبر اکرم حدیث دی چې تاسو هغو ګلانو نه ځان وساتئ چې هغه ډېری کې شوي وي پیغمبر نه پوښتنه کې یا رسول الله ډېری والا ګلان څه مراد دی پیغمبر ورته وایي چې هغه جلکې ښځې چې هغه بې تربیاته فاسد ماحول کې سترې شوي وي صرف بډې ځوانۍ حسن یې وي نوره نه دینداری وي نه نظریه وي نه مذهب وي نه عقل وي مو ښځې چې اکثر رشتو سې لوړې شي تاسو خدایي تاسو خپله وایي مو د ښځې ستو اکثر رشتو سې هغوی صرف اور صرف مو تاسو ته بډې ځوانۍ ظاهري ټوټل سټرکچر ته ټول د ښیي اما پښتنه ونه وکړي کیدای شي دوه ټکي جامې جلکې سره نه وي کړي په پوه نه وي شوي چې دغې جلکې عقل شته که نشته که بې عقله دی که ماقله دی چې ته دیني پښتنې ونه کړي مذهبي پښتنې ونه نه کوي دی موی معاشرې غوټه طبعي و بربادي اندغځي کېده غوټه طبعي اندغځي کېده په کار دا دی چې ته یو انسان عقل وکسه سوچ یې وکسه نظریه یې وکسه فکر یې وکسه هغه نه بعد ته واده ورسره وکړه کسه لیزویلي شوي دي اسی چې ځنه کسان یې چې ختم شولی کې مکمل شولی کې فرق نشته دی خو یې نه دوی کې فرق شته دی ختم شولی کې مکمل شولی کې فرق شته دی که صحیح کسه د واده وکړلو ته به مکمل شي که چیرې بیا د صبون کسه واده رشته وشوله ته به مکمل بیا خاتم وي ډېر کسان څه خاتم دي بهر هغه خونو نه خاتم شوي دي